د ورو سوال کړی دی چې زمون کلی کې یو مسجد دی، په هغې کې یو څو مونځونه کېږي، او په دې کې مونځ د جمعې مونځ کول څنګه دي؟ چې په هغې کې دوه مونځونه کېږي یا په کې درې کېږي، نو په دې کې مونځ کول څنګه دي د جمعې؟ هل جواب داسې مسجد چې په هغه کې مونځونه نه کېږي، نو دا مسئله لږ تفصیل ته ضرورت دی، که نه چې ولې څه وجې نه پوهېږم مسجد دی مونځ پکې نه کېږي. نو بیا ښه خبره دا ده که خوا کې نور مسجدونه وي چې هلته نور مونځونه کېږي او د جمعې مونځ هم کېږي، نو هلته مونځ کول پکار دي. او که چېرته بیا ضرورت وي او داسې مسجد نږدې نه وي، نو انشاءالله په هغې کې مونځ کولی شي، په دې کې هیڅ خبره نشته دی. او که خو دا اوس دا پته نه لګي چې دلته دا دوه مونځونه یا درې مونځونه څنګه کېږي، نور پکې ولې نه کېږي. که سوال لږ ښه واضح شي نو انشاءالله بیا به تفصیلي جواب وکړو. والله اعلم.